لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو دوستانو ستاسو په علم کې بوي چې د نن یو دوه درې ورځې مخکې زمونږ د دې خوږ وطن پاکستان یو ډیره زړه پارټي چې سیاسي پارټي ده چې هغې ته عوامي نیشنل پارټي ویل کیږي د هغې صوبائی مشر ایمل ولی چې د شهید ناموس رسالت شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا شیخ سمیع الحق شهید رحمه الله د شهادت متعلق چې کوم نامناسبه او نازیبه الفاظ استعمال کړي دي نو موږ په حیثیت د مسلمان او بیا په حیثیت د احادیث مبارکه او د طالب علم دا هغې ډېر شدید او بھرپور الفاظ کې غندنه کو او د قرآن په دې پیغام په ذریعه باندې موږ هغه ته یو پیغام رسول غواړو چې داسې یو تکلیف داسې یو مصیبت داسې یو دکھ رسول اذیت رسول یو عام مومن ته څومره ګناه لري بیا د رسول کریم خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم د احادیث مبارکه وارث د قرآن وارث او یو لوی شیخ د لکونو علما او استاد د هغه متعلق د بیادبی الفاظ استعمالول دا څومره لوی نقصان لري ما ستاسو وړاندې کوم آیت کریمه تلاوت کړو الله کریم فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات او هغه خلق چې کوم یؤذون المؤمنین هغه مؤمنانو سلو ته تکلیف رسی اذیت رسی دک رسی والمؤمنات او مؤمن خود ته دک رسی بغیر مکتسبو او داسې خبرو سره دک رسی چې هغه خبرې هغه نه وي کړي هغه کار هغه نه وي کړي داسې یو او فقد احتملوا بهتانا نو یقینا دی په دغې مؤمن سړي او مؤمن ښځې باندې یو غټ بهتان لګی و اسما مبینا او دا ډیره زیاته ښکاره ګناه ده دا بهتان تړل دی الله فرمایي او دا ګناه ده الله کریم بل ځای کې فرمایي چې د الله په بندګانو کې چې څوک د الله نه یریږي صرف علما دي انما یخشى الله من عباده العلماء یقینا په بندګانو د الله کې چې څوک د الله نه یریږي نو هغه علما دي نو زه دا وایم زه دا خبره کوم چې د ایمل ولی چې څومره بې احتیاطۍ سره دا خپله ژبه خوځولې ده دی دې په دې خپله خبره باندې سوچ وکړي دی دې په دې باندې لږ دا خپل سر دې ګریوان ته ښکته کړي چې ما څومره غټ ظلم کړی دی ما د لکونو علماو استاد او د شهداو سرخیل شهید چې هغه د ناموس رسالت د تحفظ دپاره خپل شهادت پیش کړی دی ما د هغه متعلق څه ویلي دي د الفاظ سو دا که ستاسو په علم کې نه زه تاسو ته وایم د هغه الفاظ دا وو چې زه د سمیع الحق زوی ته وایم چې دا خپله خوله دې په لګام کې کا ګینې که پښتنو تا ته خیرې وکړي نو ستا به هم همغه انجام وي کوم انجام چې ستا د پلار سمیع الحق وو نو زه دې دا تپوس کوم چې وزناوره وظالمه دا د پلار انجام څه وو هغې انجام دپاره خو موږ ټول ژوند چې کوم دی وقف کړی دی زموږ مقصد چې کوم دی هغه انجام دی موږ د الله نه شپه ورځ هغه دعا کوو چې موږ ته همغه انجام ملو شي کوم چې زموږ د ټولو بلکې د لکونو علما استاد او شیخ الحدیث والقرآن مولانا سمیع الحق صاحب رحمه الله ته کوم انجام ملو شوی ستا څه مطلب دی ولې د حمید الحق صاحب د پلار سمیع الحق شهید رحمه الله څه انجام و د چا په دیواله اړېدلی وو ولې د چا د کور پرده اخیستې وه ولې چا د چا یې څه بېزتي کړې وه چې په بد انجام مړ شو و د خدای ظالمه هغه چې څنګه مړ شوی دی هغه مرګ باندې الله پاک تر د قیامت پورې پابندي لګولې ده چې ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا چې ګوره دا پام کوي چې څوک دی الله په لار کې قتل کړی شو دا هغه باندې د مړو ګمان مونږ کوي بل احیاء عند ربهم يرزقون بلکې هغه ژوندي دي او هغوی ته د الله په نس باندې رزق ملاویږي هغه انجام خو موږ چې کوم دی ارماني وو څنګه چې اقبال مبارک فرمایلی دي چې شهادت همتلوب مقصود مؤمن نمال غنیمت نکشور کشائی
نزد آویم او دا دا عوامی نیشنل پارٹی دا مشران و زیمدارانو نا دا اپیل کو چی دا دی سڑی با دی خلبان دی پتی اوتلی چی دی دا غپار بند کی دا دا دی اوزل نده دویم زل نده دا سویم زل شو چی دی دا علماء پسی غاپی ٹک دا منگ دا منو چی دی با دا خپل عدد نمجبوری زکر چی دا سپیکار غپار وی دی با دا خپل عدد نمجبور وی خوچ کلا یو سپی یو سپی بی مقصد غاپی اسی بیس غاپی نو پا مالک دا سمداری رازی چی دی دا دا خلبان دا کیو دیتا لگام ورکی نو منگم منگم گوری تحفظات لرو زکر چید عوامی نیشنل پارٹی دا یو زمدار پارٹی دا دا دی زمداران مشران زمداران مشران دی خو افسوس چی ترنن پوری دا ایمل ولی پا دی بیان باندی چرت دا عوامی نیشنل پارٹی دا یو مشر هم چرت مزمتی بیان را دلو نمانگ شک منیو چی دا مشران هم جوڑی دا ایمل ولی پا دی بیان کی اغسر عمل گری دی منگ دا عوامی نیشنل پارٹی ندا مطالبہ کو چی تاسو دا ایمل ولی پا دی بیان بانی اخپل پوزیشن واضح کئی چی آیا تاسو دا ایمل ولی دا دی بیان مخالفت کوئی او کنا اغسر عمل گری ای چی منگ تا بیا دا لاح عمل پا تیکولو کی منگ تا آسانی وی زا امید لرم چی زما دا پیغام با دا عوامی نیشنل پارٹی دا ذمہ داران دا کمقل او بی وقف تو رسی اللہ دی اوکی چی دا غا پیغام ور تو رسی اول خود دے توبہ او باسی او که توبہ نو باسی نو پرونم پا دار اللوم حقانی اکی شیخ انوار الحق حقانی سے محتمیم دار اللوم حقانی اکولا خٹک دے احادیث پا درس کے بد دعا ور تکڑی دا او پینزل لست و طالبانو پی آمین ویلے دے نو گورا بیادا یاد ساتا چی دا غا آمین بزایا نزی دا غا آمین دا پینزل لست و طلباو دا غا اللہ والاو برنگ روڑی او بیا با دیر بد انجام وی اللہ دی زمونگ دا طولو حامی و ناصر شی وما علینا الا البلاغ.